مصرف غواړي، پیسې غواړي، د کور ساتل خو ګران دي، د شپې د خوا بچی له ټکټر واده دې وکړي. که زه مجرم یم حوزې ته مې بېغمه بوزه، خو دا بد کار دی پر ډمبر لغتې مه غورځوه. ټوله کلي ته دې ډم دی اچولی، ډېر مضر په دا وچو هډوکانو. تعلیم وکړه او ژوندون دې پرې زیبا که، دا بې ځایه ناستې پرېږده خر بې باکه. واده دې وکړئ عجبه دې خطا ایستی، خو سر واده دې وکړئ. په لوړ کیفیت ارزانه خوندور واده دې وکړئ، عجبه دې خطا ایستی، خو سر واده دې وکړئ. دا چم خو یو ناځوانه درښولی و بیداره، په کور کې یو څو ورځې مرور واده دې وکړئ. دا چم خو یو ناځوانه درښولی و بیداره، په کور کې یو څو ورځې مرور واده دې وکړئ. مصرف غواړي، پیسې غواړي، د کور ساتل خو ګران دي، د شپې د خوا بچی له ټکټر واده دې وکړئ. مصرف غواړي، پیسې غواړي، د کور ساتل خو ګران دي، د شپې د خوا بچی له ټکټر واده دې وکړئ. په غلا به هره شپه ورته راوړې د خوراک توکې، د ځانه ورته جوړ کړه کې صبر واده دې وکړئ. هلال صاحب په غلا به هره شپه ورته راوړې د خوراک توکې، د ځانه ورته جوړ کړه کې صبر واده دې وکړئ. سړی څه توبه وکاږه، د خدای شکر ادا که، هلکه بالا مه کوه غومبر واده دې وکړئ. سړی څه توبه وکاږه، د خدای شکر ادا کړه، هلکه بالا مه کوه غومبر واده دې وکړئ. راغلی ولسمل دی نو صفت به دې ضرور کړي، څه ښه واده دې وکړئ او څه نر واده دې وکړئ. ډیټ کړي دي بدرنګه تصویرونه، په فیسبوک کې دي اخیستي دي لایکونه، خدای درکړي دي نو ولې په شرمېږي، صدقه دې سم دا 20 سنتۍ غوږونه. خدای درکړي دي نو ولې په شرمېږي، صدقه دې سم دا 20 سنتۍ غوږونه. په کریمانو دې ولاکه ښایست ډېر سي، پر جومات باندې کوه 5 لمنځونه. لږ یې لنډ که دا خوراک دې مکرو کېږي، په مستو دې لړل سوي دي بریتونه. لږ یې لنډ کړه دا خوراک دې مکرو کېږي، په مستو دې لړل سوي دي بریتونه. ټلیفون دې میاشتانه ته اړولی، جمع کړي دې 4 دانې کاټونه. ولسمله خپله لار ځان ته پیدا که، د بې ننګه سړي مه نیسه لاسونه. زما د ګران واده یې راوړئ په ټکانو، څنګه یاست د لښکرګاه مجردانو. زما د ګران واده یې راوړئ په ټکانو، څنګه یاست د نادالي مجردانو. چې مېلمانه دي چې خوابدې درنه نسي، ګپې مه کوئ هالکو پر خیښانو. ته زکام یې ستا پر پزه باندې، ځکه ښاروالي یې جوړه کړې د مچانو. ته زکام یې ستا پر پزه باندې، ځکه ښاروالي یې جوړه کړې د مچانو. پر صحرا باندې نامیان یو ښه تکړه یو، کنې موږ سره بېدېږو په سوکانو. نیکمل صاحب ټوله کلي ته دې ډم دی اچولی، ډېر مضر په دا وچو هډوکانو. ټوله کلي ته دې ډم دی اچولی، ډېر مضر په دا وچو هډوکانو. خپل همزولي مو پیدا کړئ، په مجلس کې د کوچنیانو سره مه کښېنئ صوفیانو. خپل همزولي مو پیدا کړئ، په مجلس کې د کوچنیانو سره مه کښېنئ صوفیانو. تاسو ښه یاست، وظیفې مو ښه درنې دي، ولسمل بیا انضباط دی د چرګانو. زه دې قربان سم، دا پنډ سر لغتې مه غورځوه، عجبه شی لکه خر لغتې مه غورځوه. زه دې قربان سم، دا پنډ سر لغتې مه غورځوه، عجبه شی لکه خر لغتې مه غورځوه. چې تر سام لاندې سو یا ولاړ سه د بانډاره ووځه، تل مې درکړی دی خبر لغتې مه غورځوه. که زه مجرم یم حوزې ته مې بېغمه بوزه، خو دا بد کار دی پر ډمبر لغتې مه غورځوه. شکیب صاحب که زه مجرم یم حوزې ته مې بېغمه بوزه، خو دا بد کار دی پر ډمبر لغتې مه غورځوه. قرار مې کښېنوه جومات ته، زه په خپله ځمه، ښځې قربان دي سم سهار لغتې مه غورځوه. قرار مې کښېنوه جومات ته، زه په خپله ځمه، ښځې قربان دي سم سهار لغتې مه غورځوه. ټول ماشومان دې کړل معیوبه دردمن استازه، تر حیوانانو یې بدتر لغتې مه غورځوه. خپل په وطن کې ته آزاد یې ولسمل ملنګه، خدا یاد ساته لر او بر لغتې مه غورځوه. تعلیم وکړه او ژوندون دې پرې زیبا که، دا بې ځایه ناستې پرېږده خر بې باکه. بعضې سپینې وي د خدای په قدرتونو، بعضو ښځو سپېده پرایله کړې.